را نقل کوي چې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای ان ابراهیم حرم مکه فجعلها حرما واني حرمت المدینه حراما. یقینا ابراهیم علیه السلام مکه موظمه حرم ګرځولې او زم مدینه منوره حرم ګرځول. بل حدیث مبارک په صحیح بخاری کې چې حدیث نمبر 1752 پاره کې نقل کای چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل اللهم اجعل بالمدینه ضعفی ما جعلت بکه من البرکه. یا الله سمره برکت برکتونه چې تا مکه کې خودی دي داغي یو په دو برکتونه مدینه منوره کې کی دا ورکول. یعنی یا الله د مدینه منورې دکاندارانو ته برکت ورک. یا الله د مدینه منورې زمیدارانو ته برکت ورک. او یا الله د مدینه منورې تاجرانو ته برکت ورک. او یا الله د مدینه منورې په ترازو کې برکت کیرا. او د مدینه منورې په سا کې برکت واچوا. د مدینه منورې په مت کې برکت واچوا. وسو ګورې زمون د محبوب صلی الله علیه وسلم د دعا تاثیر تا چې مکه هم د برکت والا مدینه هم د برکت والا. مکه هم د شان والا نو مدینه هم د شان والا. مکه هم د عزت لایقه مدینه هم د عزت لایقه. مکه هم د انوار و مرکز مدینه هم د انوار و مرکز. مکه هم حرم مدینه هم حرم. مکه کې عرفات دی مدینه کې نجات دی. مکه کې رکن یمانی دی مدینه کې فضل ربانی دی. مکه کې حجر اسود دی مدینه کې سودا سرمد دی. مکه کې صفا و مروه ده مدینه کې گنبد خضرا. مکه کې لبیک اللهم لبیک مدینه کې یا نبی سلام علیک. مکه کې د الله عنایت دی مدینه کې د نبی شفاعت دی. مکه د توافونو خار دی مدینه د درودونو خار. په مکه کې جنت المعلاد مدینه کې جنت البقید. مکه کې جبل نور دی مدینه کې جبل احد دی. مکه مکه ده او مدینه مدینه ده. بس دا وری چې په مکه کې بیت الله دی او په مدینه کې بنفس نفیس رسول الله صلی الله علیه وسلم. درود شریف ور باندې وای اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و بارک وسلم علیه صلاتم و سلاما علیک یا سیدی یا رسول الله و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب الله. امین الحمد لله رب العالمین ولا عاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول